کور درزم د خیر صاحب موضوع بستا الته بتاله موږ پروگرام کو الله دې تاسو ته خپل مقصد کې کامیاب وکړي او الله مون ته دعا کو زموږ دې ادارې ته دعا کو زکه ته گزر کې الله پاک وي چې مار د سپینو ډکو نه حیا راځي زموږ به دا کوشش وي چې موږ به تاسو سپورټ کو او ته به دا میسج زموږ د نور ځوانانو ته وي چې پاو کې دا منډ پیدا شي چې د سبق لپاره غوړي ټایم ټیکس نه دی خو ټایم مزه کوي ډېره مهرباني. Thank you.